السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دول خاصة برمون الزيوتة ده ودوبك سبيشال هو ده plenty fruit and nuts a lot of dry fruits everything بكيدي وسبيشال دش ده 50,000 كاست ده خب بدي بوني وبس الله تلاقي خوشولة كميو بدري وطول تدير المبارك شاخ. السلام عليكم ريب عمون ديب لشاب أغزمانا السلام عليكم ايمو سرا وعيد با اچار گوش ہے اچار گوش داو خل کو خوشی خوڑو کی او کدا چا شوگر وین اج نو پھری لگا لگا تروشا لگا نا بل پیشر دا پار خانہ دا او دا دی دی پار لگا دی نو پھری او دا صدا خوراک تی پھری ہاں او استاد بسم الله الرحمن الرحيم دو خير صاحب وقتی میں ڈاکومنٹ ریویژن کڑی وا دو بلش وا دو گورے دو گوشا دا ہول دے نو دے شادیانا دے شادیانا زبردست پروگرام دے اس کنا تو سے مجمع گورے مجمع روڑے تو دے واچو وبالي سوق غور ارشاد يا نونو بريد يا دوك هذا بريد بس فيني هذا يا رب العالمين هذا خدي بخير وخير خوشاله ختمه كير رب العالمين مولا اتفاق اتحاد لري الله دو خوشاله رولي غمون نما رب العالمين وسط رب العالمين كوم غم دي چر باندې راست له خدای رب العالمين تي مشت همت طاقت رو كير رب العالمين چي مولا برداشت کو يا رب العالمين دي مولا هر خدي هر خوشالي رب العالمين په اتفاق اتحاد باندې کوي يا الله دې غمون ما رولي خدای رو غمون نما وسط خدای غمون نما وسط رب العالمين دي خوشاله نصیب کی چي څو خوشاله ني رب العالمين تیر بیل العالمین خوشاله کی ربی العالمین چا په کورونو کې چې سکی سکی سمتا غا دی ربی العالمین ته دی هغه رسنو مې مدد وکړي ربی العالمین او تی په غټولې چې چتم جګړې دی جنگ جګړې دی خپل خپلوانو دی هر چا او دی ملک ته دغه ته خدای ربی العالمین خیر پېښ کړي او ربی العالمین ظالم جابر رن ربی العالمین وسوت خدای ربی العالمین ته دی موږ هر څه ټول مشکلات حل کړي او یا الله دی موږ چې کومه وفادګی شوی در ربی العالمین تی په خپل جنة الفردوس کے عالم مقام میر کر بلا ہوتی ہو بخیر بلا خدا ہے مجھے طول تب یہ صبر رکھ یا رب العالمین تے مجھ باندی اس امتحانون مارا والی رب العالمین مجھے تو دی امتحانون طاقت نلرو رب العالمین خدا ہے تا معافا در گزارو کی رب العالمین یا اللہ دا خودی شب خوشالی و شب آغا باندی چه دی طول پا کی بس دستان اخپل لکا شرکت چه چم پا کی کئی سوکیم کئی رب العالمین دی خیرات پا توگا باندی موجا کو رب العالمین تا موجا طول تا بخششو کی رب العالمین موجا معاف کی یا اللہ دی هر مصیبت نماساتی و صل اللہ تعالی علی خیر امین امین دو والی لکا جیسے بولی دو وچا کئی دو تر وچا بس دو تر وچا کئی تو سو وچا اخپل زیتا بیا بولی دو لکا گرزا بیا ټولو د ویر کو دا ګرځا پټولو پټولو پاول ناکستان تا تا ویما استاد
اول السلام علیکم ټولو کتونکو ته ډېر ډېر دوا سلام بس بی برمون دی ودته راغلی وي شی بوده ده پرونی ډولې شي وی دا او ډېر ډېر دی مبارک شي هغه پملې چې سم دي کدل ته دی او کبار دی کپو موکا سو راغلی وکړه سو نه دی ټولو ته مو طرف نه مبارکي خپل کیسه ګروپ راغلی ننی روټي پروګرام دی زیارت ریزم دا والا دې په خیر سو کی او بس ما تر ریاضه ته وته پکې سره دې ډېرې مېرمنې هو لکه چې بي برمان د پخپل هم ډېر شب انداد او موږ وته بیا بیا مبارکي ورکو وزا بس وسلام اول خو ټول کتون کو تدوا سلام او بدني دوی وته سلسله جوړی ده لري بي برمان دې زوی او څنګه چې ببروي موږ ټول تر په لکه ټول په ملتا برایډو ګروم ته ټول ته دې مبارک شي والا پک دې دوه د کنیو بکی بس دني ټول راغلی دی لکه ډېر خلک ماشاءالله لکه کلی هغه دی نو ټول پی ټی پوک راغلی بس ټول ته مو تر په مبارک شو بس دني الله پاک دې بس په خیر سو کی بس ارون هغه وا ډولې وا د نن لکه خانه پینی پروګرام دی السلام علیکم Thank you.
That's a kid, that's a kid.